د افغانستان او بنګلاديش ترمنځ د ټیسټ لوبې پر دریمه ورځ بنګلاديش خپلې سیالۍ لوبلۍ ته د 622 منډو هدف وټاکه. افغان لوبغاړو ونشو کولی چې پورتنی هدف پوره کړي او د 546 منډو لوی توپیر سره یې لوبه وبایلله. د بنګلاديش توپوهونکو ښکلې او چټکه توپوهنه وکړه. د دې لوبډلې لوبغاړي نجم الحسین شانټو په دویمه پاڼۍ کې هم ښه لوبه وکړه او په 125 توپونو 144 منډې جوړې کړې. شانټو په لومړۍ پاڼۍ کې هم 146 منډې کړې وې. د بنګلاديش بل لوبغاړي مومن الحق 126 او ذاکر حسین بیا د خپلې لوبډلې په ګټه 110 منډې وکړې. بنګلاديشي لوبډلې په دویمه پاڼۍ کې 425 منډې وکړې او 220 منډې هم د لومړۍ پاڼۍ ورسره پاتې وې. نو 622 منډو تر رسېدو وروسته یې لوبه بس کړه او افغان لوبډلې ته د منډو جوړولو بلنه ورکړه. په دویمه پاڼۍ کې د لومړۍ پاڼۍ په شان افغان توپچوونکو ډېرې منډې ورکړې. نجات مسعود چې په لومړۍ پاڼۍ کې 15 لوبغاړي سوځولي وو په دویمه پاڼۍ کې کوم لوبغاړی ونه سوځبو، خو زهیر خان دوه او امیر حمزه اوتاک یو لوبغاړی وټ کړ. افغان لوبغاړو د لوبې په درېیمه ورځ ښه پایل نه درلود. د سر دوه لوبغاړي ډېر ژر وسوځېدل. ابراهیم ځدران په لومړي توپ آوټ شو. عبدالمالک هم یوازې د 15 منډو په جوړولو وتوانېد او د تسکین احمد په توپ آوټ شو. لوبډلمشر حشمت الله شهیدي په توپ پر سر ولګېد او پر ځمکه راپرېوت چې وروسته له لوبغالي ووت. د افغانستان د کرکټ د ملي لوبډلې هیڅ کوم لوبغاړي په دوهم او لومړي اننګس کې نیمه سلیزه جوړه نه کړه. افغان لوبډلې په لومړۍ پاڼۍ توپوهنه کې 141 منډې جوړې کړې او د 662 منډو په ځواب کې یوازې 115 منډې جوړې کړې او سیالي بنګلاديش لوبډلې ته یې په 546 منډو وبایلله. له لوبې وروسته د افغانستان د کرکټ ملي لوبډلې لوبډلمشر حشمت الله شهیدي وویل، له لومړي سره حالات زموږ پر خوانو. موږ له یوې اوږدې مودې وروسته ټیسټ لوبه کوله. څومره چې دې فارمټ کې ډېر لوبېږو هومره به ورسره ښه کېږو. یاد وي چې افغانستان کرکټ ملي لوبډلې خپله وروستۍ ټیسټ لوبه په 2013 میلادي کال کې د هند په بنګلور کې د کوربا لوبډلې پر وړاندې ترسره کړې وه. او د فوټبال 19 کلنو ځوانانو لوبډلان نن له ایران سره لوبه کوي. د آسیا ملتونو او نړیوال مقدماتي جام سیالیو ته د چمتووالي په موخه د افغانستان د 19 کلنو ځوانانو ملي لوبډله تایلنډ ته تللې چې اوس مهال تمرینات د دوام ورکوي، خو سر له ننه به خپلې سیالۍ پیلوي. د آسیا د ملتونو جام او نړیوال مقدماتي جام د 2023 د جون میاشتې له 15 نیټې څخه پلان شوی دی چې پکې افغان لوبډله په بي ګروپ کې د ایران، سویلي کوریا او قطر لوبډلو سره قرار لري. یا دوی چې د افغانستان د فوټبال 19 کلنه ملي لوبډله اوس مهال په تایلنډ کې په خپلو تمریناتو باندې بوخته ده.